فیم گرانو کتن کو عبداللہ خان لخوا سلامونه قبول کی پدی تما پدی ہلا چٹول بروغ جوړ یو د ژوند مزه اخلي سنگ جتا ست پدر عبداللہ خان پانا ست ست پر د پختو خوږ جبی شاعرانو نه نوی نوی شعرونه ریکارڈ کی هم په دغه سلسله کې راغلی یا حسین تا ساگر ملنگ سے برا سرنا سے داغی سر ویوسو خبرم کو شیرونا بتنم اور تاسو تخپل پروگرام کے ہر کلے وام اوڑے رمانا نکم بیرا منا نکم ستاسو جی تاسو مولا درو اللہ تیم وقت کی چکم دے مولا تیم راکم او بل منوال تو بس او غزل نمک کی بورتا سو شیرونا ڈالے کم چی ارشاد شیرونا دی چی بلا مودا وشوا چی غم للی ونی نرازی بلا مودا وشوا چی غم للی ونی نرازی بلا مودا وشوا چی غم للی ونی نرازی او چیلم تناسی مو خلیل ملوگی نرازی خرچات نکو مو خرچاس رخون خم نکی خرچات نکو مو خرچاس رخون خم نکی بازی سریتا میں پخلاسی گیلی نرازی بلا غزل چی نیغ رات مگورا نیغ رات مگورا پزڑکی میں پرخر نخکاری نیغ پزړکه می پرخر نخکاری چزړکه غلا نیوی خغه سړی او تر نخکاری نیمګړې پاتې شم د خپل ځانه بی ځای شمه نیمګړې پاتې شم د خپل ځانه بی ځای شمه په تندی لاس کې د مستا پکې یو در نخکاری شعر د بګې دل سیب چې یره دا سنگ دی لیوان توپ تر رسیدلې یما یره دا سنگ دی لیوان توپ تر رسیدلې یما شیشه کې ګورم او شیشه کې می نظر نه ښکاری ستا په خوده کې چې به خود شمشم کور ښکارما ستا په خوده کې چې به خود شمشم کور ښکارما اسکلې ما خام شي بیا د خپل کوسي ور نه ښکاری اخیری شعر دی چې خلک به یو سما ساگر ملنګ مات پښما خلق بیو سما ساگر ملنگ مات بشم او زما پستر و کلاچا تا سمندر نخکاری بلدا غزل دا کم چه زهو پنکار نشم نغمی را پسی رو گرده دی زهو پنکار نشم نغمی را پسی رو گرده دی ستا دا یادون و میخانی را پسی رو گرده دی بدین آخوا کسخد وی را توای اشنا بدین آخوا کسخد وی را توای اشنا و بیگا پا خوب کیا تیری را پسی رو گرده دی شعر دے بکی اوبیس سیب چے بے ادبی دے ماکوی زبا مینہ کی حساب نہ کہوں بے ادبی دے ماکوی زبا مینہ کی حساب نہ کہوں لدے خبرہ کی تصبیرہ پس رو کر دے دے او اخیری شعر دے چے ساجبہ شاندی خبرہ دا خیران پاتے شم ساجبہ شاندی خبرہ دا خیران پاتے شم ساگر ملنگا لیوانی را پس رو کر دے دے والسلام